السلام عليكم. ترشي تيوتر کې په پریویس تیوتر کې زمونه د دې 2D د پاره دغه پاتې شوی ډور مین گیټ او دغه را نه هم پاتې شوی د دین لنټر خو بس لا نه هم 2D کې پاتې شوی نو هغه باندې موږ زر زر جوړ په دې کې په دې تیوتر کې نو مزید کار به بیا موږ ان شاء الله مخې په نیکسټ تیوتر کې کوو. دا به وګزر دا ټول به کلو کو جی دا ټول کلو شو دا به ټاپ ته واړو 2D په ټاپ کې جوړیږي که نه ہاں اوس په دا ډور کرنٹ کو یو ریکٹینگل به والو ریکٹینگل به ایٹ دی ریٹ 5 فوٹو کاما 8 فوٹو چې 5 فوٹے دغې ودی او لینت یې دغې تقریبا 8 فوټ نو دا چې کوم دی دا به بیا موږ ډبل کړو دا دروازې نو دا به دې نه 10 فوټ دروازې جوړه شي لکه یو گیټ په 5 فوټي بل پر 5 فوټي راځي دې نه بوس موږ اپسیټ والو 3 انچ اپسیټ هم ته واسې ته اوس په دې سره داسې کار وکړو چې دا به ایکسپلور پې کړو ایکسپلور شو لین یو لین برابر د دې نه یو 7.5 انټر یو دې لپاره ارک را والو اے انټر دې نه دې دې پورې ا د دې نه بوس میرر والو ای دا میرر شو ته دې نه بوس اپسیټ را والو 3 انچ 3 د دې نه پتا او 3 د دې نه هم پتا دا لین ما سټریچ کو دې دې پورې نه نو اپسیټ والو 1.5 انچ جی دا یو لائن متی ایریز کو اور دا یو لائن متی ہم ایریز کو اس پر بس ٹرم کمانڈ روالو سونا نا نری نری بتے ہم ٹرم کو کلی سفارہ تخکاری دا مو سره دا ډیزاین لیک تیار شو او په وکه لاندې ډیزاین واچو دې دی نه ته دې مټ پوینټ پورې دې دی نه دې مټ پوینټ پورې دې دی نه دې دې مټ پوینټ پورې دې دی نه دې مټ پوینټ پورې اجي دا پوه شو دې نه بو سبسټ والو 2 انچ 2 انچ دې ها 2 انچ دې ها 2 انچ دې ها دو انچ دے پا جی دیکھ بہت سی لائن بوزو نسل دے پا دلتا نینا بہت سب سٹ پا لیو یو انچ دے پا دے ایسے ہوتا دینا موالو جی دلتا بہت سرکل اس والو سرکل بمونگ والو تقریباً 1 فٹ سرکل پہ والی صحیح شو دینا وہ سب سٹ والی 3 انچ ہاں میں اس کے لائن سکم دی دابا دا دینا ایریز کو بجی دل تبا دا لائن ایکسٹینڈ کو دل تبا دا لائن ایکسٹینڈ کو بس اس بدے کے ٹرمنگ کو
دا واړه واړه لین به تیریس کړو. موږ سره دا دروازه تیاره شوه. دینه بعد بوس موږ لنټر را بار کو. پولی لین براول پولی لین انټر. هاجی پہلا د دې فرست فلور دا دغه راول داسي زم داسي دې نه دې دې پورې سي دې دې پورې داسي داسي دا با دې کې با چې کم دی دا لنټر چې کم دی دا د دغه برا والو ده د دې فرست فلور دی نو دې دې پورې شو دا به داسې دې دې پورې اوس پرې موږ شو دا دلته موږ شو دې نه به اوس یو بل پولی لین نه والو دا به د دې ګراوند فلور دپاره شي ګراوند فلور کې به دا هم راولو ځکه چې دا به هم کور ایریا ده دا به دې نه موف کوس دا به دې دې ته راشفت کو دا دروازه به هم د دې نه راموف کو دې خوا به کېدو دا هم سره برابر برابر راغلی اوس چې کوم دی دې له به لیر چینج شو زیرو به کو دې کې به اوس هیچ واچو چې موږ ته لنټر نشان نه کوي سیمبل نه کوي ایچ انٹر ہاں دیکھیے بموں گا دا آنسی 131 واچو پہلے انٹر کیا ہوں دا واچو 100 انٹر دیکھیے شو اور 100 دیکھیے شو اور دے دیا نگا بدل لے لے کلر اور وائٹ جی وائٹ کلر ہم دینا ورک لو صحیح شو دا خود دی لینٹر را بار شو اس من دا ایک اور وڑا تواز ہم دا سی ڈیزائن کی جوڑو زر زر چھے بس ان سے ریکار ختم شی جی ایڈ دی ریٹا 3 فٹا کاما 8 فٹا دا ان سے ری 3 فٹ دروازہ دا تاسو چې کولې غواړې دلته موږ ډي ایل ای سره ښایي چې کوم کو 3 فټ ته که نه ده 3 فټ بالکل 3 فټ دروازه موږ سره دا به هم در در جوړه کړو اپ سیټ 3 انچ دا به ایکسپلوډ کړو دینه به هم داسې یو لاین نه والو 7.5 یو ارک پتې والو هم که زوړ کار دے خو بس واڑا سر اب چھوڑو لی میرر بے کو میلے بس ریچ کو دینا واب سیٹ والی یعنی بینچے دینا واب سیٹ والی دینا واب سیٹ والی 3 انچ دینا بکر دا یو لائن به تی دا لائن او دا به تی ایریز کو دی کی بو سٹرینگ کمانڈ استعمال کو ناجی کم اسی اضافی دعوت لکھ
ال double show line number the permit point the